ډیر مننه اول خو د سی افغان مننه چې دومره خپل مشاعره د خرکی په دغه غونډه کې را جوړه کړې ده کور دی ودان چې به وادي نو بیا د دینه غټه مشاعره کوي د خیر سره صدر سی بیا اجازه ته خاصیرونه به وایم چې څنګه چې مستا صاحب څنګه چې مستا صاحب داسې شه زما صاحب لګي خو خپل خورا ادمي بابا صاحب خپل کړي په ماراړي راشد کاکا صاحب پل کڑی پمار آڑی راشد کاکا سیبا خدای کوای سغواڑی غواړم بتی تا سیبا بس تنیا ز خان شته پاتې د دنیا سیبا او دغه یو بل غزل چې د ژوند خلال راځي یک لیواله راځي د ژوند خلال راځي یک لیواله راځي درته بویخ پاتې شم خو کبیګاله راځي درته بویخ پاتې شم خو کبیګال زما خیال تاسو ټول ویخ پاتې کیږي درته به ویخ پاتې شم خو که بېګاله راځي په ما چې خاورې واوړي بیا به تو چاله راځي ستا په نامه ناست یم کمې بابا له راځي ستا په نامه ناست یم کمې بابا له راځي د ژوند ستړې یم مرګ کماله راځي د ژوند ستړې یم مرګ کماله راځي چې ستا نیازک ته لاړ شي بیا به تو چاله راځي او دا بلورو والا خمړه کلیواله ما ډیر زیات ویلې زر ته نور شیر نه ویما ها بے قرار ابو دشو دغه غزل بو يم زه بے قرار ابو دشو بے لیار ابو دشو لا خوش په سر پرته د بقلار ابو دشو بے قرار ابو دشو بے لیار ابو دشو لا خوش په سر پرته د بقلار ابو دشو ساده خار په پټ پاتونو ساله پار ابو دشو ستاد خار په فټ پاتونو ستاله پار به ودو شو بے روزګار خار ترا شو بے روزګار به ودو شو بے روزګار خار ترا شو بے روزګار به ودو شو کوټه سری دي سوکې کړي دا مالدار به ودو شو کوټه سری دي سوکې کړي دا مالدار به ودو شو ستا منا مخونی ازکا لګ بیدار به ودو شو سی افغان دا مشاعره را جوړه کړې ده نو داغه د ملګري دغه غوښتنه دغه شعرونه بر سره شریک کمه چې یار د بڼو نه سلاسل اخلي یار د بڼو نه سلاسل اخلي د لیوانو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خزړه پويږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خزړه پويږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي تا چې د چا په سر پرې خاو دی یما اوس تاغو نه سلاسل اخلي تا چې د چا په سر پرې خاو دی یما اوس تاغو نه سلاسل اخلي بس خو چې مړ دې کلم نو کې نه قلار بس خو چې مړ دې کلم نو کې نه قلار اوس ته جرګو نه سلاسل اخلي دوی خو بس ځان وجنی د بل لپاره دوی خو بس ځان وجنی د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي زما په ځان باندې زړه نه خوږیږي ته د پردو نه سلاسل اخلي زما په ځان باندې زړه نه خوږیږي ته د پردو نه سلاسل اخلي زه چې ودو شو څنګه په څنګه نه ازکا د شوګیرو نه سلاسل اخلي ډیر ډیر مننه کور مو ادا ما خود نه آغا به بیا شي ما شیرونه وسوم ډیرو وي او ادنان انیسګل چې څنګه وي چې کملګری راځي او غيو یو غزل وي خیر دې کې بیا سی واشي دوه غزل خو ما وسوم سلور پنځه غزل وي نو ناغه چې بیا دې سیاب وادي د خیر سره نو خخ کولې غټه ما به د هر چا نه ګټل بلوري په یو سای وامه چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغه وخت نه زما یعنی هم پتا دوانو یو ځای چې به کول بلوري